رغم ان زمونږ د ناستې مقصد خو بنیادم دغه دی چې د 11 اکتوبر کومه جرګه پی ټی ایم اناونس کړې وه، د هغې کې د شرکت اعلان خو مونږ ډېر د مخکې نه کړی وو، خو بیا په دې کې ډېر کیسې داسې راغلې چې کریک ډاون شو 2-3 ځله پې، او بیا وفاقي حکومت په هغې باندې پابندي ولګوله. نو هغې نه پس اوس د ریاست چې دا کم اکشن شوي دي د ریاست طرف نه، دې ته څنګه ریسپونډ کول په کار دي، او پی ټی ایم سره په دې کې څنګه مرسته کول په کار وه. دې لپاره زمونږ نن د پاټې میټینګ دی، او دا اوس نن ډېرو ځکه چې ما ته انتظار د سهار د ملک نه بهر تللم، نو سهار راورسېدم. خو بیا دا اوس نن چې کومه پېښه وشوه دلته په پنډال کې، پولیس ډزې وکړې، دا یو قسم انپریسیډنټډ دی. فوجانو په موږ باندې 100 واره ډزې کړې دي، او هغوی زموږ ملګري هم شهیدان کړي دي او زخمیان شوي هم دي پکې په خړ کمر کې، او دلته په الیکشن کې چې کومه کیسه وشوه زموږ سره. خو پهله ځل دا کار یې په پولیس باندې وکړو، نو دا زما په خیال ډېره د افسوس خبره ده. پولیس فلم د خاورې بچی دي، او هغوی سره هم ډېر په دې تېرو وختو کې دا ټول ګوندونه ورسره ودرېدل، ټول تحریک ورسره ودرېدو، نو په کار نه وه چې دونه ظلم شوی. ګوره سیاسي ورکر سره خو نه ټینګ کې نه توپه خوا خو به مزاحمت کوي، او دا مزاحمت بلا شکلونه دي که نه، هغه که د پرس کانفرنس وي که جلسه وي که جلوس وي، او د دنیا چې څونه هم پلیټفارم موږ ته ملاویږي په هغې کې به دا ظلم چې کوم روان دی دا زیاتې، او دا به موږ ته دنیا مخته راولو. د قانون د لارې هم چې څه کېدی شي، آل دو چې هغه سیستم هم دلته زموږ ډېر کنټرول دی، جوډیشري هم زموږ ډېر کنټرول ده، او نور انتظامیه خو ده بیخي هغه مطلب دا دی چې د استعماري ریاست یو قسم د پپټس په شوانتې یو کردار خپل ادا کوي. خو نن ډېره افسوسناکه واقعه وشوه، زه اوس هسپتال نه رالم، درې کسان شهیدان خو ما پخپله ولیدل، څلور نور پارتوپیډک وارډ کې وو، دوه چې کوم وي د هغه پرشنې روانې وي، خو ډېر کسان داسې دي چې د هغې په جمرود هسپتال کې دلته چونکې دونه زیات بندوبست شته هم نه، پېښور ته د راوړلو د هغې طریقه نه جوړېږي، لارې په لار په منځ کې بندي نه، د دې نه څوک ورتلی شي نه، د هلته نه څوک راپرېږدي. نو خدای دې نه کړي، خو ګمان دا دی چې نور هم زیات نقصان کېدی شي.